دای روس والکړه دی چې ز په منځ کې امام ما او خطا شوم د سلورم رکعت نه پینزم ته پاسې دما بیره تریات نو کیناستما په مسجد سهو شتیو کنه او کئی نو د سلام نو مخ یو کورسته الجواب اول خدا خبره دې ساتي چې په منځ کې وسړې سلور رکعت موږ دې پینزم ته پاسې یا درې رکعت لري سلورم ته پاسې دوه دې دریم ته پاسې او د تریات شو یو ته شاته مقتدیان وي په دوه واجب دي چې واپس بکینی ولی ځکه چې اول خو دې خطا شو خو چې دې رای دې دون بعدم دې ولاړ لې نو بیا خو دې منځ کې قصدن او عمدن زیادت کین نو بیا خو موږ ټول باطل دي او شاته چې کم دي پاگوی ناروادی چی پاسی نبا پاسی لکه تا تا پتوری چی امام پینزم رکات تا پاسی تا باسر نپاسی زکی تا تا خوب پتا ولک چی زیادت کئی پا منزکی او تا اس قصدن زیادت کئی زاغن خویر شوی نو تا باقل فتح اور کئی چی کئی نی و دارو روی زب پاسی دم و کین استم نو زب اسکم جواب دو حال دی یو دا کچر تا داورنان د پندون جدا شوی او کوناتی د زمکی نو چت شوی نو بیا خدای پاسې دو په دې حال کې په دې باندې سجده سه وشتي او کدی سي چې دې پاسې دو ولا پاسې دل نو او رايات شو ته نو بیا به سنشتي ځکه چې دې له پاسې دل نه لري سي دې کړي یعنی نه ورنان د پندونه جدا شوی دی نه د زمکی نه جدا شوی دی ایس نه دی شوی خو اراده و منز که ایک دم رایل شو چه اراده خود پینزم رکات تا پاسی بس بیا پاتی شو نو پده بندی سه نیشتی خواه او چی ای پی نو سی جسا ہو بز سلام نه بعدی که مخ کی بای زکر جی زیاده شوی سلام نه بعد بای او دا مسئله ما ته څوک ذکر کی چې سلام نه بعد به کله سجده سهو وکي او کله مخ نه مختصر الفاظ سره چې مانځي کې کمی راغی نو سجده سهو به د سلام نه مخ کی چې سلام نه زیاتی راغی به سلام نه بعد نه نه مسئله حال دی صحیح بیان کو خو جواب دیونه غلط کو دا غزی که یو سره شک کی شو دو دی کدری دی او یو طرف تیم رو جهان نزی نو دی با دا سلام نمخ که سجده سهو کئی طول نچی کم دی بایی با یقینو که سلام نمخ که سجده سهو خی یو طرف تیم رو جهان زی بیا سلام نبات والله اعلم.